کله مو په ربعي کې خبرې کوو ظاهره د څاځي کې مو کله کله دا خبره کوو چې یارې یو ځلې مو کور وکړو کله کله به د یوې خبرې ولا نوعیت ښایي چې دا د دې نوعیت ولا کور شوی ده چې کله سړی یو شی خلي هغه له نوعه ښایي چې د کوم قسم چارجر ده د کوم قسم تکور ده څه انداز سره کېږي انداز یې خیل شي همداسې مقدار یې خیل شي دې دپاره په ربعي کې وزنونه استعمالیږي که چیرې یو سړی غواړي چې دا شی مو یو ځلې کړی دي دپاره فعلتون وزن استعمالیږي یو ځلې که کومه خبره خیال غواړي هغه دپاره فعلتون وزن استعمالیږي لکه چې درته ویلې چې دا هغه دیوال څورې لګېدلی تبۍ سره نو ته ورته یې څه یو ځلې لګېدلی دي دپاره استعمالیږي ضربته ضربه یو ځلې دا دیوال لګېدله ده اصوابته ضربتون یک یو ځلې دیوال لګېدله ده اصوابته حجرتون ورسېدله ده کوڼه یا اصوابه حجرون دغه دیواله ته کوڼه رسېدله ده بضربتن واحده یک یو ځلې ده ښه یا بضربتن یک یو ځلې دې ته یل شي مصدر مره دې ته چین یل شي مصدر مره یو ځلې دپاره استعمالیږي ضربتون مو ویله که نه قتلتون منه یک یو ځلې مړ کول قتلتون یو ځلې مړ کول جعلتون یو ځلې د شي ګرځول همدې په وزن استعمالیږي دویم وزن مسرده څه هغه د نوعیت دپاره استعمالیږي هغه ده فعلتون لکه ته وایې صبغتون یو نوعي ولا رنګ صبغتون نوعیت ښایي جلستو جلست القاري ذکري په شونډې کېنسته جلستو کس جلستو خو فعل شو که نه جلستن دا وګوره فعلتن وزن د جلستو جلستن جلس جلست القلب هغه سړی سپي په شونډې کېنستو جلس جلست القلب هغه سړی د مضاري په شونډې راپاڅېدلو وقف وقفة الاسد فعلتن وزن شو که نه وقفه ودرېدنې تیل شي وقف وقفة الاسد ازمري په شونډې راپاڅېدلو وقف وقفة الثعلب ګیدړ په شونډې راپاڅېدو وقفه وګوره نوعیت دپاره استعمالیږي دریم وزن مو سره ده فعلتون وزن ده د چی دپاره استعمالیږي مقدار دپاره لکه اوکلتون اوکلتون منه یک یوانه واله یوه مړۍ وخوره رشه مو کره یوه مړۍ وخوره ایتی معنا کل اوکلتن یوه مړۍ راکره وکړه ایدي دا منه چې یوه مړۍ کنه ډېره وکړه خو بس مقدار دپاره استعمالیږي خالي لقمتن هغه هم دې دپاره استعمالي لقمتن لقمتین دوې لقمې اوکلتین بل مو سره شي ولا خبره ده بله دا خبره سره یاد وساتئ څه د مبالغې ولا وزن کله استعمالوئ نه دي کې مذکر مؤنث کې فرق نشته ضرابن معنا ده ډېر ویونکی سړی ضرابن معنا ډېره ویونکې ښځه دا معنا کېږي ځکه څه مبالغې کې مذکر مؤنث نشته توالن معنا ډینګ سړی یا ډینګه ښځه دواړو دپاره استعمالیږي حذرن دا د فاعلن په وزن د مبالغې کې مبالغې لکه فاعلن وزن دا مبالغې کثرت دپاره استعمالیږي څه زیاتي ولا معنا ورکوي لکه حذرن ډېر احتیاط کوونکی سړی فرحن ډېر خوشحال سړی فرحن د حذرن په وزن د فرحن بل وزن مو سره دا فعیل وزن لکه فعیل علیم جریح دا سره ډېر زخمی ده جریح جریح د فعیل وزن شو که نه قتیل دا سره ډېر ښه د قتل کوونکی ده دا معنا کېږي عقیل ډېر هوښیار سړی ده ډېر پوه ده عاقل خو عاقل تیل شي که نه د فاعل د عقیل فعیل ډېر هوښیار سړی ده بله خبره مو سره دا ده څه د فاعل ولا وزن څه ده دا په شمار کې مرتبې دپاره استعمالیږي لکه کله شي شمار کوي مرتبه یې خیال غواړي لکه ته چې زه په دریم کلوس کې یم ته به بیا یې څه انا فی الصف الثالثي اوس ثالثون وګوره فاعل په وزن ده که نه دریم کلوس کې داسې نه څه درو کلوسو کې یم ته څه ویم کې یارې زه خو دوو کلوسو کې دوو کې څنګه کېدل شي ولا څه نه په یو ځای یایې نه داسې خو نه کېږي خو وایه څه انا فی الصف الاول یا انا فی الصف الثاني
وګوره زه په دویم کالوس کې یم ته په سیم کالوس کې زه خو لسم کالوس کې یم جماعته کې یم لسم جماعت کې یم انا فی الصف العاشر زه په لسم کې یم ته په سیم کالوس کې سبا کې فی ای صف تدرسو کوم کلاس کې سبا کې انا فی الصف التاسع زه په انم کلاس کې سبا کې یم انا فی الصف التاسع یا ولد ای مشوما فی ای صف تدرس کوم کالوس کی سبا کې انا فی الصف الرابع ز سلرم کالوس کې میں چوتھی کلاس میں ہوں سلرم کالوس کې نو دا غوازن مرتبه د پر استعمالیږي اوس د سی خامسون شو د تل څه معنی دي د امانت نشي بسل 15 ځکه چې 15 ته خو 5 ربی کېل شي ته به څه 15 د نغونو 15 ته خامسون نل شي پنجم اول دوم سوم چارم پنجم ششم هفتم هشتم نهم دهم د استعمالول شي اول کلاس دي د پر استعمالیږي الاول دوم الثاني صوم الثالث چهارم رابع پنجم خامس ششم سادس هفتم سابع هشتم ثامن سیسرا نهم انم تلش نهم تاسع لسم عاشر خاکه بیا د مرکب جوړول غواړو لاسو نه بعد خو بیا دوه ټکي استعمالیږي لاس ای ولس یعنی لاس خداس یو کنه ای ولس یعنی یو بل سره مرشدي لپاره استعمالیږي انداغه وزن حادي وزن بروړي نور 10 د شل پرې مغا استعمالیږي حادي 10 ای ولسام ثاني 10 دولسام ثالث 10 درلسام کله ز تر ډیر کې ته سیم کې زه خو فورت یار کې بی د کاو وتبیل شي رابع 10 سورلسام خامس 10 پنځلسام سادس 10 شپړسام سابع 10 مغه سابع ټکی لګوا 10 سره نو نسم ته شنل شي تاسع 10 کبیت شلم نه بعد شروع شي شلم درشان سلو اختامار کې غوړي نانداغه حادي ثاني ثالث رابع خامس سادس سابع تاسع دا استعمالوا تو سویس ز درې درشم نمبر باندې راغلی درې درشم نو ته به ته انا ثالثون وثلاثون زه درې درشم ثالث وثلاثون زه پنځه درشم خامس وثلاثون زه شپږ څلوېښت یم نو بیا به سادس واربعون امده شته دا کوم د هاي ولا وزن څه ده 10 20 دا عدد د پر استعمالیږي شمور کې راوستل شي لکه انده شته صفتی 30 معنا ته 10 او بسل شي درشمه او بسل شي